Toki. Grim, Taplar. Bëqe e në kërë! Haru dhe ugure da cuk di! Zëdë khera, bia dhe daku gari kiki nastëm. Dhe daku nim, zë transporter im. Da tum ra darug dhe thelevi. Ma darug zë ka uvi që bia të zë ma help le në ratli. Por shale ka dele da khule mata ka. داسه چل دی لکا ویلکم انسپکتر سیب هیس چلم نشتا بدا یو ڈاکو پا استراغلو مونگا پا مکرو نیسو اوس وردو چی خخی کو نخ خول پریک ده بیا با درمانده کیس جوڑ شی زه حوالات کی بندوم بستاسو تی بیغم شی خطیک تا بوی دا خو گوره چی بهر در نرو نزی عمر که دیکا زمونگ پا کار که کار ساتی نو گوره بیا با تالم خنی نه نه بس ٹک تی بیغم شی دی بزت این سودو که وردن نکوم بس وج نیما بیا با تلانجه جوڑ شی او زه کوم ځای یم تا کوم ځای دی ته چې په کوم ځای کې هغه ستا دپاره دې وخت کې ډېر محفوظ ځای دی او هغې ته وایي جیل تا څه کار و چې تالته ورتلې نه نو زه دې ولې جیل ته راوستی یم ورشه که نه هغې ګیر که دیو زه هغې ته لاس نشم وراچولې ته نور ښه پویه یې قانون هم هغې ته لاس نشي وراچولې دا خو شکر وباسه چې زه په موقع درلم کنی اوس په قبر کې پروت وې داسې کار دی دیو چې ما اوس په سچل د دې جیل نه وباسه د څلوېښتو کسانو کنټینر به نن هغې سمګل کوي زه به دا خلک بچ کوم کار صحیح ګوره اسلامي عادي کیسو نه اوړه چې حکومت پکې څه کار نه ساتي نو ته څه کوې نه دیو نو د دې خلکو څه ګناه ده دی به ته ګردې وباسي او پردې کوي بهیې زما تلل ډېر ضروري دي ټیک ده اسلامیه وتښته د دې جیله خو چې هر څه کې ډېر سپایه سری وکړه ځان ته غل پرې نه دی دا واخله د جیل چابیانې او وتل دې خپل کار دی خیال کوه مونږ پکې توت ته نه کې زه درنه ورځم بس استاد جی لگی اوبه خوراکه دی کولر نه ډېر زیات تږی شوی یم خمره ما در کوم ولږه ستا افتر وداغم زر پدې سات کرین سټېشن ته ځان را ورسوه ښه ټیک ده اسلامیه درالم اسلامیا ولې خیر شه بس دو ډېر ضروري کار دی توریا یو کنټینر دی په هغې کې ډېر زیات خلک دي او هغه به نن سمګل کېږي نو ورځو چې دا شی ناکامه کړو نو اسلامیا څه پلان دې جوړ کړی دی که نه او پلان به ورله په لاره جوړ کړو خو دا راته ووایه چې هغه سامان دې راوړی دی که نه او سامان ګاډي کې پروت دې راشه وینه خطوریا لوری
دا اسلامی سوک دے او تی سنگا پی جنے بابا کو آغا ہر سنگا ہو خو آغا تا بتا سو سوائے نا دی کے دا آغا سا گناہ نوا دا ما پا دوکر آوستے ہو دا سی کار دی لورے چھ دا زمونگا دندہ دا مونگا دا خپل کار نا مجبور ایو او زا اس تا لے گم لندن تا دل تا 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 خطر دا آو بس زمستا نا چرتلر اتلال غوارم ما تا دیر افسوس دی چھتے زما پلاری پیغم شلورے لندن کے بطخ خوشا لے بس خرچے کوا او وقت تیرا وا بلڈی تیارا کہ لکا چھ بس اوزو دا خیرا دلوم بی وردن توریا خو که پا ما چا عمله اکڑا نو تپی داغ تر پراشا تک دا اسلامیا ورزا پی لکه تو صبر نشویو تا لخو مونگا یو چانس در کو جیل تا مور واچو لی اوز در لبل چانس نشتا اوز کلیمه درست کا دا کارگو وزا پا هر حال پاتی کوم دا رانا تاسو یو نفلا انسانانو سر بدا ظلم دا پری ندم تا پا دلدل که خپایی خدا اسلامیا تا اول زان خو بچ کنا تا اول خپل انجام وینا ویو لیلکا صبرو که ورشا لکا زما دا لور گاڑ کی که نوا زما دا لور پا مخ کی دا خون خرابه مکوه رازه شاما گاڑ کی که نا خصبر کی نم ما پریگ دا ستا گوره طول ویو لیکنا چام لوکلا لکه گاڑی لکسی دکا زپا دپسی ورزم
زه شکر دی چې دا خلک بچ شو، نو نور به ګورو. شابه را کوز شه زر رودانګه شابه. تور شالکا زما د لور ایرپورټ تور سوا او ټرک په زب خپل درولم. اول د دسغه مکم نو شابه مخ کې شته چې صدر تویم هغه کوا. بس دلته ودرېږه، تا مال ډېر نقصان وکړو، زما قیمتي ټیم دې خراب کو، ستا غوندې خلک په خپله څه نشي کولی، نو نور هم څوک نه پرېږدي. ستا په دې زندګۍ دې لعنت وي چې هغه خپله لور هم درنه نفرت کوي او ستا په دې مخ توکي. زما لورم زما په شان ده، دا هر څه به زه هغې ته حواله کوم یو ورځ. د هغې نه ته بېغمه شه، کلمه درسته کا. ډیره مهرباني دیو چې ته دومره په وخت راغلې. دینه خو چې نوې راغلې نو خبه وه. یاره اسلامیه، زه مجبور یم، مونږ باندې د بر نه ډیر زور دی. اوس تا ته م ویم چې تم چرته غیب شه، کنی اوس په الټه ستا نه انویسټیګیشن کیږي او هسې نه تا پکې رونیسي. نه بېغمه شه دیو، د دې هغه پلار هم ما نشي رانیولی.